طریقت یو عظیم شی دی او دا خبرې هم خپل دوام درته کوم. امام حسن بصري صاحب د حبیب عجمی په نامه یو مرید لري. حبیب عجمی صاحب یو داسې مرید و چې د سود د هیڅ ګناه څخه مخ نه. بیا یو وخت د حسن بصري صاحب په ملاقات کې حاضر سو چې حاضر سو هغه ما تاسو ته د اولیاء توجه ویل په انعکاسي توجه کې وموشتي. کله چې په انعکاسي توجه کې وموشتي انوارات او فیضات باندې رااله بس د خپل کار توبه وکړه. متصل د امام حسن بصري صاحب مرید سو او د امام حسن بصري صاحب اطاعت چې شروع کړي. امام حسن بصري صاحب د طریقت اصول او د طریقت هغه اصلي محبت د محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم سنتيات پکې راولي. یو ورځ داسې پیښه وسوه چې حبیب عجمی را روان دی. امام حسن بصري صاحب د رود پر غاړه ولاړ. حبیب عجمی ورته وویل چې حضرت ولې ولاړ یاست؟ ده ورته وویل چې کشتۍ ته انتظار یم چې کشتۍ راشي بیا به په دې خوا څخه پر پورې وځم. هغه ورته وویل چې سړی حسد په ځان کې نیستي کې د الله په خاطر، چې سړی بغض په ځان کې نیستي کې د الله په خاطر، چې سړی د الله په قضا باندې راضي سي د الله په خاطر، او د محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم محبت په هر رګ کې راشي د الله په خاطر. او وروسته نو چې پر دریاب حرکت وکړم پورې وځي. حبیب عجمی چې حرکت وکړي پر دریاب روان سو. د پورې وتو په حالت کې سو امام حسن بصري صاحب ځای پر ځای بوت راواوښتي د جذب او د وجد حالات پر راغلي. بیهوشه پروت څه دې کې وروسته چې په هوش کې راغی چا پوښتنه ځینې وکړه ولې داسې حالت تر باندې راغی. وایي ده ورته ویلم چې دلته چې ما کومې خبرې دته کړې وې ده په ځان کې راویستلې وې، زما دومره یقین او قوت نه و باندې مضبوط لکه د ده. خدای نه کرده چې د حشرګاه پر میدان باندې رب کائنات راته ونوي چې دا عمل زما دپاره نه وکړي. خدای نه کرده چې د حشرګاه پر میدان باندې د الله رب الجلال په حضور کې ونشل د دغه وامه د بېهوشۍ حالت را باندې راغلی. زما مقصد دا دی لله الحمد په علاقه کې چې مې کتلي دي، په منطقو کې مې کتلي دي، زموږ برادران هم ادبیات لري. داسې نه درته وایم ګورئ ستاسې په زړه کې راونه ګرځي چې دی یوازې خپل مریدان شي، یا چې زموږ د کومو صوفیهو سره تعلق دی، که قادري حضرات وي، که چشتي حضرات وي، که نقشبندي حضرات وي، په دغو درو طریقو کې چې زموږ د چا سره تعلق دی تر ډېره وخته پورې کمالات په ځان کې راویستلي، تر ډېره وخته پورې د اولیاو محبتونه په ځان کې راویستلي، او تر ډېره وخته پورې ځان د رسول الله صلی الله علیه وسلم د سنتو په سنتو ښایسته او مزین جوړ کړی. خو نور هم دا ورته وایم چې څومره قدر صوفي او غومره نور صوفیت ته وژه ورکړه، چې څومره قدر دې په ځان کې تخلا راویستلې ده او غومره قدر تحلا هم راوړه، چې څومره قدر دې تسبیه راویستلې تزکیه هم راوړه. د خپل کار ته لا ادامه ورکړه. داسې مریدان سته ګوري د مرید چې د پیر سره څومره محبت وي د پیر هم دغونه ورسره محبت وي. یو شیخ دی د نقشبندي شریف شیخ دی، چا پوښتنه ځینې کړې چې شیخ صاحب دا پیران ولې ژر سپین ږیري سي؟ یو پیر صاحب د لږ عمر چې ګورې بیا په ژړه کې سپین تارونه پیدا سي او بیا سپین ږیري سي. وایي هغه شیخ ورته ویل که د مرید رخصت نه وای د پیر څخه پیر به نه سپین ږیری کېدلی. مرید چې د پیر څخه رخصت اخلي پر پیر باندې دومره زور راځي چې د دې غم او د دې افسوس د دې دغه څخه ګرځي کې سپین ږیری شي. یقینا چې د څومره دا رسول الله صلی الله علیه وسلم الحب من الجانبین، محبت د دواړو طرفو کېږي، د یوه طرفه محبت نه کېږي. داسې برادران موږ لرو چې اخلاص یې زه خپله هریان یم، اخلاص او محبت یې هریان یم. داسې برادران لرو چې تر اوسه پورې په دغه خبره په دربار کې د یو چا څه اورېدلي چې دا سنت طریقه د متصلې په ځان کې راویستلي. دای برادران لرو چې د یو چا څخه د یو ولي کیسه اورېدلې دا ښه کار دی هغه په ځان کې راویستلي. بس دغه زموږ مطلب هم دی، زموږ هم مقصد دا دی. زموږ مقصد دا نه دی چې زه پلانکي سړي سره بیعت ورکوم د دې دپاره چې دی ښه دنیا لري بیا به د دنیا اختیار زه لرم. العیاذ بالله خدای پاک دې مو آل و عیال وساتي. زموږ مطلب دا دی چې پلانکی سړی که دنیادار دی که ښه دی که بد دی، خالص که بیعت وکړي او زما په سبب باندې، زما د تقریر په سبب باندې، د ذکر په سبب باندې، د لطایف خمسو په سبب باندې دی د رب العالمین دین ته متوجه سي، دی د محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم سیرت ته متوجه سي، سنت طریقو ته متوجه سي، نو زه د رب العالمین څخه دا ارمان لرم
نور بهشت زیور کې مولانا اشرف علي تهنوي رحم الله لیکلي دي چې پیری او مریدي به د دې لپاره نه وي چې زه د پلان کې پیر مرید کېږم نو بار به ارزه اخلاص چې زه د پلان کې پیر مرید یم یا یو سړی په علاقه کې مشهور دی څوک اعتراض نه ور باندې کې زه د پلان کې پیر مرید یم یا مریدي د دې لپاره چې پتا کې تخلا او تحلا راولي پتا کې تزکیه او تسبیح راولي تا د کمالات ډک کی تا د فیوزات ډک کی تا د رسول الله صلی الله علیه وسلم د محبت ډک کی د مریدي ده نور په د دنیا په خاطر باندې او د جایداد په خاطر باندې د چا سره مریدي او تعلق نه کوي د شهرت په خاطر باندې دا ټول هغه شان دي چې طریقت وسره شرط دی الله رب الجلال مو جوړ روغ وساته آباد